علیکم، امید لرم شاد آباد بیو. الله مو روغ جوړ لره. نوی ویډیو سره حاضر عرفان الله مروت راغلی یم صحابۍ ته. موټر وی باندې امبر انټرچینج باندې به تاسو ورکوستو. تقریبا چې نیمه ګنټه فاصله ده امبر انټرچینج نه تر صحابۍ پورې. انشاءالله دلته به زه تاسو ته د صحابۍ علاقې او کلي تر شمه. جو نن راغلی ټوپۍ شعر ته او دلته تر شو. نن نن موږ ویزټ ته کارخانو انډسټری اسټریټ ته. تاسو راجو چې تاسو ته زه در ښکاره کړم. ټوپۍ بازار سے روان یم، اوس به کارخانو انډسټری اسټریټ ته جوړ له خیره. اوس ټوپۍ نه له خیره روان شوم کارخانو طرف ته.
دا لیبر کار نه دی.